LLC سوى يوي چي لمبا ده يار لغا مديوانا پلزلا ياري و مگر سا مديوانا کلا اي زب آزار تزم او ترا پسي جاڑي زب آزار تزم او ترا پسي جاڑي يعني بيا دراتلو تا مديوانا کلا هاي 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 آو نادرا مدرا اي مرسول لالا چې زما په زړه به څومره زور د غم و چې زما په زړه به څومره زور د غم و اندازه له خپل قدمه دې ونه کړه ته زما له درده اوښکې تویولې ها زما له درده اوښکې تویولې زما له درده او تا زما لدر د اوخ کی تو یو لے لدر د اوخ کی تو کو کو سم دی و نہ کلا وا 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 ز بازار ته ز مو تر اپ سی وا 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 یعنی بیا در اتو تم دی و نہ کا ای ہائے بڑا چا شعر دے بیا بدل تو ہاں نیو یو گلشن کے وڑو ون ون فلاور تو نیو یو گل دا چا شعر دی وا محمد خان تھینک یو دا شاعری و دا نصیر احمد شہاب آخر شعر تو بیا ہوا اے تا زمان لدر دو اوخ کی تو یو لے مطلب کوئسچن مارک دے تا زمان لدر تا زمان لدر دو اوخ کی تو یو لے سم اٹو کو خو سم دیو نکلا سم دیو انداز لخل قدم دیو نکلا تا زمان کر دا اوخ کی تو یو لے تا زما له درد اوخې تو یو ولې سم ټوک او خو سم دی ونه کړ ولن سي مننه ته چې رات حد دی جران نه خای اس رات ته خوندار مان نه خای وقتا سو پردو کے لیے پٹکڑے رہے لکان ہوں بیاو بے لو یار دا ڈیر روان دے کنا غزل وائی او کنا اور اگزے اے اسکیوز می غزل وائی ایلو بیا ایلو ایلو کی یار پمادی پنزو غزل وائی گنا